بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم دا حضرت انس رضی اللہ عنہ نا روایت تے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قال او فرمائے ومعاذ ردیفه على الرحل او حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ ردیف دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسورلے باندے. دا ردیف مطلب دے اغا کس چی سورلے باندے رستو بل پس ناستی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یا معاذ بن جبل اے معاذ بن جبل. قال حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ جواب کی ہوئی لبیک یا رسول اللہ وسعدیک حاضر یم دا اللہ رسول او تاسو چی سوئے اغا اورم. قال دوبارہ فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا معاذ اے معاذ. قال لبیک یا رسول اللہ وسعدیک ثلاثا دا مکالمہ دریزل شوا یعنی دریزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ تا آواز کو او حضرت معاذ رضی اللہ عنہ پا جواب کی اوی لبیک یا رسول اللہ وسعدیک. قال دا اغین بعد فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من احد یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صدقا من قلبه الا حرمه اللہ علی النار. سوکم چی دزلو د صدقنا او پرشتیا باندې په صدق دل سره گوئی کئی دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو اللہ پاک دا انسان پا اور باندے حرامی. دا با محاورہ ترجمہ شو. لفظی ترجمہ دا سے دا ما من احد حسوک نشتا دی یشہدو چی اغا گوئی کئی اللہ الہ الا اللہ دا دی خبری چی دا اللہ پاک نا علاوہ بل معبود نشتا وان محمد رسول اللہ او محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پاک رسول لی صدقا من قلبه پارشتیا سرا دا زڑنا الا مگر حرمه اللہ علی النار اللہ پاک حرام کئی دغا انسان پا اور باندی. قال یا رسول اللہ نقوی حضرت معاذ رضی اللہ عنہ اے دا اللہ رسول افلا اخبر به الناس فیستبشروا آیا زپا دی باندې خبر نور کوم خلقو تا چی اغی خوشحال شي. یعنی دا روایت خدا سدی چی ہر کلمہ گوی اوری نو اغا خوشحالی نو ما تا اجازتو کا چی زدا روایت عام خلقو تا بیان کم چی اغی خوشحال شي. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تا افرمال اذن یتکلو کچرتکت دا روایت اغی تا بیان کی نو اغیب بیا پدی باندے بروسو کی او کی بنی یعنی عمل بپریک دی. و اخبر بها معاذ عند موتی تعثما او دا دی روایت خبر ورکا حضرت معاذ رضی اللہ عنہ دا مرگ پا وقت کی تعثما دا گنان دا بچ کے دو پا تور باندی. رواہ البخاری و مسلم دا روایت امام بخاری او امام مسلم نقل کردی. دا روایت او دا دین مخ کی روایت دا دوار یو شان دی او دا شان یو روایت بل هم دی چه اغا پا مشکات شریف کی دا مسند احمد پا روایت باندی او پا حوالہ باندی نقل شوی دی. پا آغی که دا سی دی چه من لقی اللہ لا یشرک به شیئا سوک چه اللہ پاک سر مخامخ شو او آغا اللہ پاک سرا سوک شریک نہ جوڑی یصلی الخمسہ پنز منزن کئی ویسوم رمضان او در رمضان روجی نسی غفر لہون اغتبا بخن کولی. قلتو نو حضرت معاذ فرمائی ما اوی افلا ابشرهم یا رسول اللہ آیا زیر نورکم دے خلقو تا اید اللہ رسول. قال دعهم یعملو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چه پریک دوی چه عمل کئی
دا دریوان روایتونه اگر چې معمولی په دې کې فرق شته د یو بل نه مختلف دي، لیکن په حقیقت کې دا دریوان روایتونو مطلب یو جوړیږي چې څوک دا ایمان او د اسلام دعوت قبول کی او بنیادی اصول او احکام چې دي نو هغه باندې عمل وکي او هغه خپل کې د شرک نه ځان بچ کی، د توحید او د رسالت گوی وکي او موږ ادا کوي او دغه شان روزي نیسي، نو د الله پاک د طرف نه دغه انسان د نجات حتمی او لازمی وعده ده. د دې قسم روایتو نه چې څوک دا نتیجه اخذ کوي چې د توحید او د رسالت شهادت ورکا او د شرک نظام بچ کوا، نو د دین بعد که عقیده ارسمره خراب یا عمل ارسمره خراب شي نو انسان به جهنم ته نزي. دا نتیجه چې څوک د دې روایت نه اخذ کوي یا د دې پشان نور روایات چې دي د هغې نه چې څوک دا نتیجه اخذ کوي نو دی غلط دی، ځکه چې په سونو احادیث او آیتونه هغه داسې دي چې په هغې کې په بدو عملونو باندې د سزا ذکر دی. نو د دې حدیث نه د دې روایاتو نه چې څوک دا مطلب اخلي نو د دې دا مطلب دی چې د هغه سونو آیتونو او د سونو احادیثو دا معنا او مفهوم نه انکار کوي. په دې وجه باندې د داسې قسم روایاتو صحیح مطلب دا دی چې څوک د لا اله الا الله محمد رسول الله شهادت ورکي او د دې شهادت چې کومه تقاضا ده چې د الله پاک حکمونه ومني او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې بجون تیری، نو دغه تقاضا هم پوره کوي او د هر قسم بد عملونو نه ځان ساتي او هم دغه شان چې څومره اوامر دي او د نیکو کارونو حکم دی نو هغه سر ته رسي، او که چرته کې په دغه اوامرو منلو کې یا د حرامو نه په بچ کېدو کې کوتاهي راشي نو توبه وباسي او د الله پاک نه معافي غواړي. نو چې څوک شهادت ورکوي د توحید او د رسالت او بیا جون د دې شهادت د تقاضو مطابق تیری نو هغه په اور باندې حرام دی او هغه به جهنم ته نزي. د داسې قسم روایاتو اصل مطلب او مقصد هغه دا دی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.